بسم الله الرحمن الرحيم. أنا د ثوابي ډیر خوږ درنو مشرانو کشرانو خاص کر رضر مشرانو کشرانو ټول ته مجمع السلام علیکم. مونږه چې نن د دې ویډیو زموږ مطلب دا دی چې مونږ خپل پیغام ورسو خپل لونو بیگانو ته څنګه چې تاسو ته پته ده زموږ په دې ثوابۍ کې او خاص کر په دې رضرو کې لړکېدو دا معاملې سټارټ شوي دي. په معاملو کې زموږ ملګري افسر دیب دي په هغې باندې مخکې کاتې ده نه حمله وشوه بیا پرې کور بدتی وشوې ډکېدې وشوې بیا عمران زموږ یو ښه ملګری دی رسم الله دی پټواري دی چرګانه کې علي سره دا واقعه راغله بیا په ډاګۍ کې راغله. نو دا چې دې خبرو ته سوچ وکړو دا صرف د علي لپاره نه دا خصو تقریبا ټولو لپاره دا د فکرمند خبره ده چې بهي دا څه دي او دا څه کېږي او دا ولې کېږي. یو سړی دا نه محنت کوي مزدوري کوي نه دې لپاره کوي چې یو سړی به بوتانه به په داسې پاسانو باندې هر څه نیسي. نو دې لپاره دا ویډیو زه خپل طرفه ټولو ته درکوم چې دا څنګه هر سړی سره فکر جوړ دی او خپل احتیاط کوي خپلې څوکۍ کې کورونو کې به دا ښه خبره ده دا فکار ده ځکه حالات داسې دي چې خپل عزت به تر په خپله بچ کوي. دویم طرف ته پولیس دی هم زموږ وروڼه دي زمونږ چې کوم د زلې بیبیو صاحب راغلی دی ماشاءالله ډېر زبردست سړی دی ډېر اورېدونکی سړی دی خبره اوري خبرې باندې عمل کوي ستا مخې ته په هغې باندې کار کوي. او خفه په دې شم چې داسې افسر مونږ خدای پاک راکړو او د هغه راتلو سره دا مسلې سټارټ کړي په دې کې خو د هغه څه ګناه نشته. یا دې کې زموږ د رضرو بي سپي صاحب دی هغه نوی راغی نو هغې کې دې کې هغه ته ګناه نشته هغوی لا د دې د علاقو نه خبر نه دي چې آیا په دې علاقه کې څه روټین دی څه سیسټم سټارټ دی. نو چې دې زورو ته مونږ وګورو نو دا زموږ د فارا ښې خبرې نه دي خو چونکې مونږ به پولیسو ته ټایم ورکړو خامخا به هغې کې به مونږ سره هغې به د دې علاقې کې ځکه دا د دې لپاره هم د بېزتۍ خبره ده. دا نه چې دا صرف زموږ لپاره بېزتۍ خبره ده دا د دې لپاره هم د بېزتۍ خبره ده. دا کوم احتجاجونه چې کېږي کوم مونږ وکتل په ډاګۍ کې مو شو په شي وړه کې مونږ ملګرو کړو نو دا چونکې دا دین دې لپاره کوي چې بهي دا محکمه دوی بېلګۍ شکوالي نو دي خو تاسو دا نه کوئ نو دوی به یې شکوي ځکه دا د دوی د عزت خبره ده د پولیس د عزت او د بېزتۍ خبره ده. چونکې رنو شي نو دې کې زیاده بېزتي په کې د پولیس راځي نو هم زموږ وروڼه دي د دې علاقې خلک دی نظر لیبیو صاحب ډېر زیاده شکریا درکړو چې هغه دومره په محنت سره دلته لګیا دی او ابل ور سره زموږ میټینګ شوی په دې باره کې بیا د پمپونو باره کې خبرې وې نو چونکې هغه سره د سوپرټینشن د سوپر مسله هلته ده نو دومره به چې چانه پرای شوي دومره به هغه فکر نه کوي چې څومره زموږ لیبیو صاحب فکر کوي او انشاءالله تعالی دا سره له هر طرف یې ورځ دا اتل انشاءالله دا سوره مولې چې دې دا په ټول تاسو پرې پختاره کې خو چې موږ دې طرف ته احتجاج کوو دا وی پولیس انګیج شي هغه مطلب د احتجاج له راشنال ته تخم خلاص شي مطلب هغه غل او یو طرف دی کنه نو موږ له دې احتجاج په کار دې چا سم سره وي وي تانه ته راځي چې څور سر ناستي بي سپي سر ناستي بي بيو سر له دې جرګه دې په جرګي په شکل کې دې خپل وخت او خپل د پولیس نه اخلي مونږ ته پکې څه ضرورت دی مونږ ته وایي افسران له تللي بالکل مونږ خدمت لرو چې خدمت کوو نو هغه هر څنګه و ارز څومره سخت دی مونږ به انشاءالله د ټولو خلکو سره کېږو خو زما تاسو ټول ته دا خواست دی چې مهرباني وکړئ پولیس محکمه چې کومه ده دا لږ ریلکس کوي د دې احتجاجونو نه د دې شیزونو نه دا لږ ریلکس کوي ځکه هم زموږ وروڼه دي او که سم درته زه په دې پوړی شم چې زموږ ډي پي او صاحب چې دی هغه به شان سړی وګورې دې ضلع ته بل رانشي چې هغه سره څومره فکر دی دا ماته پته ده بس زما څو ملاقات وشوي او حقیقت کې چې هغه کوم ځای کې وخت تېر کړی دی نو دا هغه ځای د خلکو دا خبرې دي بي بي او صاحب شو زموږ پولیس شو د بي سپي صاحب شو هغه ټوله محکمه زموږ وروڼه دي خو دې لږ ریلکس کوي دا مهرباني وکړي دا لږ ریلکس کوي چې دې به د خلکو بسی شي او دا ګیر ګیر کړي ځکه دا زموږ او ستاسو له ټولو لپاره دا د بېزتۍ خبره ده د کورونو بېزتۍ کېږي یا مال فرض وړي یا ځان له خبره ده کورونو بېزتۍ کېږي نو دا زموږ له ټولو لپاره ښه خبره نه ده. لهذا تاسو زما درخواست دی چې احتجاجونه او دا شیزونه نه لږ واړېږئ اسه مسلې تعلې ته ځئ بېبیو صاحب له ځئ جرګه به وځئ بالکل ځئ او دې پولیس لږ ریلکس کوي چې دې د بکتیانو پسې شي او دا مسله ده د ټولو خلکو لپاره هم کې ډېره ډېره مهرباني خوشحاله اوسئ والسلام.